السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم شتنا کړی ده چې خور مو یو چاته ورکړی ده هغه یو بل ځای ژوند کې یعنی په سفر دی. نو اوس دغه زموږ خور هلته د ده کره ولاړه سي، یعنی د خسرګرۍ کره پاتې سي که زموږ کره پاتې سي. نو وایي موږ خور ته وایي چې دلی اسه دا وایي زه ځمه د خپل خسرګرۍ کره، نو شرن دا زموږ کره پاتې سي او که ولاړه سي د خپلې خسرګنۍ کره ځکه خاوند یې نشته. محترمه، الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې د سورة طلاق په شپږم آیات کې راته وایي، وایي دا ښځې در سره استوګنه دي کوي له تاسو سره چې تاسې کوم ځای استوګنه کوي، اندی دې سړی نه کوي چې بس ښځه یې بل ځای غورځولی دی چې باره پراره خوا ولاړې یا هغې خوا ته ولاړې. د ښځې دغه حق دی چې نفقه به ورکوې، دا د سکنه چا د اوسېدلو ځای به ورته برابرایې، ژوند به ورسموې. نو فقهاء کرام وایي که زوج خاوند په یو سفر باندې ځي، نو دا ښځه به څه په کوي؟ په سفر یې هم نشي ورسره بوالی. نو وایي دا ښځه دې داسې ځای پرېږدي چې هلته جیران صالحین وي، نیک همسایګان وي. نو چې دی په سفر باندې ولاړې له بده مرغه د پښتنو سفرونه خو نو هم ماشاءالله دا دوبۍ ته چې زه د عمرې څخه ولاړم، نو دا شاګردان سې پوښتنه کوله چې څونه وخت کېږي، وو زما دوه کاله کېږي، بل به م درې کاله کېږي، مال اجازتنامه در سره ده که نه؟ نه ده در سره. لیوه سره لا هم اجازتنامه نه وه ورسره، ټول بې اجازتنامې دوبۍ ته راغلي وه. نو ګوره محترمینو، تاسې چې په سفر ځئ اجازتنامه به ځینې اخلي. بیا که بل وخت ما پوښتنه در سره وکوله او ستاسو سره اجازتنامه نه وه، بیا به حالات ډېر خراب سي. نو محترمه، که دغه خسرګنۍ کې دې ته مشکل نه پیدا کېږي، هغه نیکان خلک وي، د دې یوه عزت و ته مشکل نه پېښېږي، بیا دې هلته د خسر کری ځکه هغه کور دی، هلته یې ژوند دی. او دا که پر دې باندې خطره وي چې د دې عزت لوټېږي، بیا نو ستاسو هم غاړې بندېږي، د دې هم غاړې بندېږي چې هلته ژوند کوي، باید ستاسو کری وي. چې هر وخت یې خاوند رالی بیا دې ورځي، او که هغه مشکلات نه وي بیا تاسې مداخله مه کوي. ګوره ډېر ځله یو خور د ظلم ښکار سي، د طلاق ښکار سي، د جبر ښکار سي، هغه د نجلۍ وروڼو و پلار و مور په هغه کور کې مداخله کوي. دوی غواړي چې دغه خپل زوم یا اخشي دا د ځان کې هغه دا غوزو کړی دی، هغه رالوی کړی دی، نو چې تاسو د خور په وجه هغه پردی سي، نو خو دا غوز زړه درد کوي، قرابت دی. تاسو چې لور یا خور یو ځای ورکله، نو بس دا د هغه کور سو، بیا ستی نه ده، ستی دومره ده چې ملاقات در ته راتلای سي، ژوند به هلته کوي، خدمت به هلته کوي. نو محترمه، د دې دپاره ښه هغه ځای دی چې ګزاره وکړي، او که مشکلات وي لکه مخکې مې در ته بیان کړل، بیا نو کولی سي چې در ته رایه ولي. بهرایک جلد څلورم صفحه 329 کتاب الطلاق باب النفقه، او دغرنګه رد المحتار کتاب الطلاق باب النفقه مطلب في الكلام على المؤنسة دي تبرا وزاحت الكريدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.